بخت الله رښتین صاحب وایي چې په یارانه کې له دوستانو سره چل مه کوئ، په یارانه کې له دوستانو سره چل مه کوئ، ګناهګارېږئ، دا کارونه مکمل مه کوئ. او که مو تر پایه رسولی نشوه خولې ونیسئ، که مو تر پایه رسولی نشوه خولې ونیسئ، د محبت اظهار د چا سره اول مه کوئ. او د دغو خلکو بزرګي مې ځکه نه منله، د دغه خلکو بزرګي مې ځکه نه منله، دوی په دیوال باندې لیکلي و لیکل مه کوئ. او نه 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 د پکار ډیر پام کوئ و مخلوقه، نه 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 د پکار ډیر پام کوئ و مخلوقه، مینه د یو بل سره وکئ خو وجل مه کوئ. او رښتینه دوی ته داسې ووایه د خدای دپاره، رښتینه دوی ته داسې ووایه د خدای دپاره، ګټه یې نشته غیبتونه د یو بل مه کوئ. یاسر اکمل روغانی صاحب وایي چې په ازیت کې راسره پوره کال یو سړی و، په ازیت کې راسره پوره کال یو سړی و، ما سره ستا په غم شریک انډیوال یو سړی و. او زه مې د خپل رازونو یو یو سړی ښه پیژنم، زه مې د خپل رازونو یو یو سړی ښه پیژنم، ته لږ ساړه وخوره زمونږ دلال یو سړی و. او د پارلمان اصول میجارټي اتارټي وه، د پارلمان اصول میجارټي اتارټي وه، بدبختی دا وه چې زمونږ د سوال یو سړی و. او ستا د کامیابو غونډو برخه اتیا سل سړی و، ستا د کامیابو غونډو برخه اتیا سل سړی و، ستا د ناکام مشن پر وړاندې دیوال یو سړی و. او د 22 دسمبر شپه و ستا د یاد ازیت، د 22 دسمبر شپه و ستا د یاد ازیت، تا پسې هغسې جانانه بدحال یو سړی و. او یاسره ستا د یارانې داویدار 200 و، یاسره ستا د یارانې داویدار 200 و، خو ته خبر یې ستا د مینې لیوال یو سړی و. کاروان مومن صاحب وایي چې زړې کنډرې دي له نوې آبادۍ نه شاته، زړې کنډرې دي له نوې آبادۍ نه شاته، زه څومره درد لرم د خپلې خوشحالۍ نه شاته. او مخ رانږدې کړه ساینس ډېر وضاحتونه غواړي، مخ رانږدې کړه ساینس ډېر وضاحتونه غواړي، چې اخر څه به وي د لمر او د سپوږمۍ نه شاته. او چې غورځېدمه نو د خپلو لاس مې وپېژنده، چې غورځېدمه نو د خپلو لاس مې وپېژنده، ګینې ډېر خلقو زما د بربادۍ نه شاته. او لکه فطرت چې ستا د غونډې ځینې نقل کوي، لکه فطرت چې ستا د غونډې ځینې نقل کوي، د پناه شوي لمر رڼا ده د غونډۍ نه شاته. او کاروان مومنده ته چې هر ماښام د کاره راځې، کاروان مومنده ته چې هر ماښام د کاره راځې، په دې کاله کې څوک ولاړ وي د کړکۍ نه شاته.